او په دې سیال کې چې د امریکا د ولسمشۍ ټاکنو ته یوازې درې ورځې پاتې دي، دواړه کاندیدان هڅه کوي خپلې پالیسي امریکایانو ته په څرګنده توګه معرفي کړي. افغانستان په بهرني سیاست کې یوه مهمه مسله ده. دواړه کاندیدان د 2014 کال مهالویش ته ژمن دي، خو دا چې د 2014 کال وروسته به په افغانستان کې د امریکا ماموریت څه ډول وي، یو یې هم پرې بحث نه کوي. د آصف الکوزي نه به په انتخاباتو کې د افغانستان د موضوع په هکله نور جزئیات واخلو. مهرباني وکړئ الکوزي صاحب. سلام د امریکا ژغ تلویزیون ټولو لیدونکو ته. لکه څنګه چې مو ویل، د ولسمشۍ لپاره دواړه کاندیدان هڅه کوي چې په کلیدي حالتونو کې د یو بل سره مقابله وکړي او د کورنۍ او بهرني سیاست په اړه خپلې پالیسۍ مطرح کړي. په بهرني سیاست کې یوه مهمه موضوع د افغانستان مسله ده. دواړه میټرامنی او ولسمشر اوباما پر دې قانع دي چې د 2014 کال په پای کې به امریکا په افغانستان کې خپل معربوي ماموریت پای ته رسوي. خو دوی پر دې خبرې نه کوي چې که په افغانستان کې هر څه د پلان سره سم پر مخ ولاړ نه سي، نو دوی به بیا څه کوي. دواړه کاندیدان د ټاکل شوي مهالویش سره چې وایي امریکا به د 2014 کال په پای کې د افغانستان څخه راوځي سلا دي. موږ په یوه داسې موقف کې یو چې کولی شو په افغانستان کې خپل ماموریت ته تغییر ورکړو، ځکه په داسې حال کې چې افغانان کولی شي چې د خپل هیواد څخه ساتنه وکړي. د دې هیڅ ضرورت نشته چې امریکایان خپل ژوند له لاسه ورکړي. که څه هم جمهوري غوښتونکي پخوا د 2014 کال د مهالویش د ټاکلو سره موافق نه وه او نیوکه یې پرې کوله چې دښمن ته غلط پیغام لیږي، خو جمهوري غوښتونکي کاندید میټ رامنی وایي چې امریکا به په افغانستان کې خپل نظامي ماموریت په 2014 کال کې پای ته ورسوي. موږ به خپل ماموریت په 2014 کال کې ختم کړو، او کله چې زه ولسمشر شم نو هڅه به وکړم چې د 2014 کال په پای کې خپلې قواوې له افغانستان څخه راوباسم. د فارن پالیسۍ د مجلې مدیر مسؤوله سوسن ګلاسر بیا وایي چې کاندیدان ځکه د افغانستان په هکله پراخ بحثونه نه کوي چې نه غواړي د یوې لسیزې پر ناکامو هڅو باندې رڼا واچي. د افغانستان موضوع د 2012 کال په انتخاباتي مبارزه کې یوه هېره شوې موضوع ده. زما په اند له ډېر اړخونو نه دا د خواشینۍ وړ موضوع ده چې موږ د افغانستان پر مسئلې باندې یو هر اړخیزه ملي بحث نه کوو. ولې داسې نه کوو؟ ځواب یې دا دی چې د دواړو ګوندونو کاندیدان نه غواړي چې د یو لسیزې په ناکامۍ هڅو خبرې وکړي. کلوین میسی د امریکا د پوځ سرتیری دی. هغه بیا د افغانستان د ماموریت په هکله بل نظر لري. په افغانستان کې موږ د خپل ماموریت اکثریت اهداف ترلاسه کړي دي. زه به هیڅکله داسې ونه وایم چې په افغانستان کې ژوند د لاسه ورکول په دې ارزي. زه په دې هم پوهیږم چې پوځ ته چې څوک راځي هغوی قرارداد لاسلیک کړی وي او خلک دا وایي چې دا یې مسؤلیت دی چې کار وکړي. د خلکو دا تبصره په سیاسي لحاظ پر ځای ده، خو که چیرې زمانه رښتیا وپوښتئ، موږ دلته ډېر ښه خلک له لاسه ورکوو او زیات شمېر کورنۍ د دې خبرې له امله ځورېږي. دا په داسې حال کې ده چې حکومت پرون د جمعې په ورځ د کارونو نوی ریپورټ خپور کړ. په ریپورټ کې راغلی دی چې په امریکا کې د بیکاری کچه 1.9% شوې. ښاغلی رامنی پر همدې مسلې باندې پر ولسمشر اوباما نیوکه وکړه، خو ولسمشر اوباما بیا وویل چې د اکتوبر په میاشت کې د تیرو اتو میاشتو په پرتله زیاتې وظیفې رامنځته شوې دي. د بلې خوا په افغانستان کې دننه سیاسون، علمي اشخاص او محصلین دغه انتخابات له نږدې څاري او د افغانستان د راتلونکي برخلیک ټاکونکي یې بولي. رحیم ګل ساروان په جلال آباد کې د پوهنتون د محصلینو او استادانو نظرونه په دې راپور کې راغونډ کړي دي چې په ګډه یې به ووینو. د امریکا د متحدو ایالاتو د جمهوري ریاست دا ځل ټاکنې د اکثرو افغانانو په نظر د افغانستان د راتلونکي لپاره مهمې دي او د دوی په باور په راتلونکو حالاتو اغیزې لرلی شي. له افغانستانه د نړیوالو ځواکونو وتلو د تحول په لسیزه کې د نړیوالې ټولنې او په تیره بیا د امریکا مرستې او ژمنې دلته د ننګرهار په پوهنتون کې د محصلینو لپاره مهم موضوعات دي چې دوی له نږدې تعقیبوي. دوی وایي د امریکا په انتخاباتي مبارزو کې که څه هم د افغانستان موضوع دواړو کاندیدانو جمهور رئیس بارک اوباما او میټ رامنی جدي نه ده نیولې، خو د دوی په باور د امریکا د راتلونکي جمهور ریاست په دوره کې د افغانستان موضوع مهمه او اساسي ده. د ننګرهار پوهنتون د حقوقو او سیاسي علومو د پوهنځي محصلین وایي د افغانستان په اړه د بارک اوباما او میټ رامنی نظریات سره ورته والی لري. په دغه درېو مناظره کې چې تمه کېدل چې په خارجي پالیسي باندې وغږېږي، او موږ نه ډېر زیات تمه لره توقع لره چې اوباما او رامنی به خپله خارجي پالیسي د افغانستان، ایران، پاکستان او ځینې ختیځي هیوادونو پاک له وړاندې کړي. خو چې کله موږ واورېده ولیده
د رامنی او د اوباما کومه خارجي ستراتیژي یا پلان د افغانستان لپاره تقریبا مشابه سره و. د همدې پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو د پوهنځي استاد هجرت الله اختیار وایي د باراک اوباما دریز د افغانستان په اړه څرګند دی، خو د طبیعت د جمهوري غوښتونکو د کاندید میټرومي دریز واضح نه دی. دا انتخابات له تیرو انتخابات سره زه فکر کوم دا فرق لري چې باراک اوباما نور دا لوبه پای ته رسول غواړي، په یو نه یو ډول باندې پای ته رسول غواړي، خو رامنی چې د جمهوري غوښتونکو ګوند کاندید د په اصطلاح هغوی له دریز او په اصطلاح د هغو د نظریاتو نه داسې معلومیږي چې هغوی غواړي چې دا جنګ حالاتو ته په کتو سره نور هم ادامه ورکړي. ځینې محصلین بیا وایي د افغانستان په اړه د امریکا سیاست د مخه تنظیم شوی او نوی جمهور رئیس ښایي زیات تغییر پکې رانه ولي. نو که چېرته سپین ماڼۍ ته اوباما راځي امیر ټرامپ راځي دا به د هماغه سیاستونو تسلسل وي چې امریکا مخکې پر مخ بیولی دي او ادامه یې ورکړې ده، ځکه د امریکا بهرنی سیاست هم یوازې د جمهور دخوا چې دی نه کنترولیږي. دغه انتخابات نړۍ ورته د نړۍ سیاست مداران ورته سترګې په لاره دي او دوی فکر کوي چې په افغانستان کې او همچنان په نړۍ کې دا به لوی تاثیر وي، مثبت تغییر راشي، خو زه فکر نه کوم. که څه هم په تیرو یولسو کلونو کې نړیوالې ټولنې او په تیره بیا د امریکا متحده ایالاتو له افغانستان سره په مختلفو برخو کې پراخې مرستې کړې، خو دا ځل افغانان د امریکا له راتلونکي ولسمشر غواړي تر څو د افغانستان سره په مهمو اقتصادي پروژو کې مرستې وکړي. د دوی په باور افغانستان په داسې ګاونډ کې موقعیت لري چې له ګاونډیانو نه کلونه کلونه ځپل شوی او باید په اقتصادي لحاظ قوي او پیاوړی وي. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، ننګرهار، جلال آباد ښار. د امریکا او افغانستان ترمنځ ستراتیژیک تړون لاسلیک شوی دی، خو د امنیتي تړون په هکله خبرې اترې روانې دي. دا مهمه ده چې په امریکا کې به د افغانستان سیال څوک وي، باراک اوباما او که میټ رامنی.